نبی علیہ السلام د سیرت پاک بیان شروع خونند د غټول بیانونو مقصد د ته بیانو چې موږ د حضور پاک صفت د غی سیرت او د غی لوی شان بیانو لکه تیر جمعه ما د حضور پاک لوی شان ذکر کړی د دې مقصد سره مقصد ادا دی کہ دا بندگان و پذلون کی دا حضور پاک عظمت پیداش لوی او دا فطری تقاضا دا کہ دا چا عظمت او بڑائی دا چا پڑک پیداشی نو آغا سر مین پیداش او چی مین دا چا سر پیداش وا نو بیا بری دا آغا شکل دا آغا جامع دا آغا اخلاق او دا آغا کردارم خوخی دا آغا تابیداری بکے نو دا حضور پاک دا لوی شان دا بیان مقصد دا شو چی دا من مینه پیدا شی او دا مینه مقصد دا نبی علیہ السلام تابیداری دا حضور پاک بخپلا فرمائی چی ترسو یو انسان تا زد خپل پلارنا او دا خپل اولادنا او دا طول انسانیت نا زیاد خوخ نشم در اغی پوری دی مسلمان نشی جوڑے دی مسلمان با الا مسلمانی چرا دا پزلکی دا خپل مور و پلار و بچو دا ار چانا دا نبی علیہ السلام سر زیاد زمینی دے نخل یو موقع کی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام سر ناس دے دا محبت بیان شروع دے حضرت عمر وئی ویدہ اللہ رسول زمان تا سر دا ار چانا زیادہ مینہ دا و یو گوری دا زان نمی دا سر مینہ زیادہ نیستا زان می دیر خوخ دے نبی علیہ السلام وی کلا عمر دا سر نشکی دے حضرت عمر چی سوچو که وی سیب غلط خطا شوی عمر زمان دا خپل زان نم تا سر زیادہ مینہ دا دا خو سړی ته اسی ظاهری ځان خوک ښکاری لیکن چې په حقیقت کې سړی سوچو کې نو صحابه به د نبی علیه السلام نه په دې خپلو سینو غشي را تمبول او په دې خپلو لاسونو به یې د نبی علیه السلام نه غشي تمبول او چې دا صحابه به سرونه قربانول دا د پیغمبر علیه السلام په حکم خدای خو هغوی نه لیدلی یا اوس چې څوک د الله په لار کې سر قربانوي او مال ورکوي نو موږ خو خدای نه دي لیدلی مونږ ته خو د هر څه نبی علیه السلام ویلي دي چې سوچ وکړه چې واقعی مونږ خو خپل سر قربانه او حضور پاک بچ کو او د هغه په حکم خو مونږ مال بچي اولاد سر هر څه نه تیر یو پته ولګېده چې زموږ مینه محبت دا د نبی علیه السلام سره د خپل ځان نه زیات دی. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه تاسو ته ما ویلو چې دې په لومړیو مسلمانانو کې وو چې کله د مسلمانانو تعداد یو کم څلوېښتو ته ورسېد د نبی علیه السلام ته یو سوال وکړ وی صاحب اوس خو موږ لږ ګڼ شو یو کم څلوېښت کسان شو نو د دې ایمان دا اواز د کافرو د ډلې په دا منځ کې ونه کړ وی نه ابوبکر ما ته لا دا حکم د خدای نه دی شوی وی صاحب اجازت راکړه نور صبر دی نشم او ټینګې دی نشم او زړه مې غواړي چې د بیت الله دی خوا کې د توحید د اعلان وکم د الله د یووالي چې دې کلک شو نو حضور پاک ورسره په خپله سره د مرګر الله نو د بیت الله په خوا کې لومبه خطبه د توحید ته وي دا د اسلام لومبه خطبه کې د الله په یووالي مشتمله ده چې خدای یو دی د دې خبرې گوی کوم چې الله یو دی او شریک نه لري او نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا الله رسول دی دا غروز به چې په دې ورځ حضرت حمزه رضی الله عنه مسلمان شوی او د دې ورځ نه درې ورځې پس حضرت عمر فاروق رضی الله عنه مسلمان شوی خو چې ابوبکر دا لومبه خطبه وی او دا الله د یووالي او د پیغمبر علیه السلام د پیغمبرۍ او د رسالت گوی یې ورکړه نو کافر پر راغون شو وی واو دومره او چې د مخ نه او د پوزې د اډوکې مات کوله
او دا وجود نه دا وینې بیگی به هوش پرېوت. صحابه خواره واره شو. دا حضرت ابوبکر چې کوم قوم بنو ته خبر شو اغوی تور پلاس رالل ادریدل. عربو کې قومیت ډیر سخت شی دی، دا قومی په سر باندې قوم پوره ادریږي. وی زمون دا قوم سړی تاسو ولی والی دی، در چه خپل دین دی، خپل مذهب دی، خپل اسلام دی، دام ولی والی دی، دا دی با من بدل خلو پریدونا. او عطبه پا دی که پیش پیشو دیر حرامی توپ پا که عطبه کریو. وی عطق دی مرشو ابو بکر من بدل عطبه نردی بدل خلو، دا مکیل وی سردار دی بی هوش یولو گورتا لگیا دی او بپیڑی خلک دارو ورلی دی بے ہوش دی او خلک دی گیر چا پی رتو دی او قوم قبیلے دیر زیادا غصہ دا کہ دی مازیگر ما خام ٹول اروز بے ہوشے کی تیر اکلا او پا ہوش کے راغے نو خلق راغون سو چا لے مبارک شے مبارک ہے او باللہ ورکلے چے ابو بکر خو پا ہوش کے راغے نو لنبی تا پوست دا نبی علیہ السلام کی وی دا پیغمبر علیہ السلام صحان کم خلق دیتے گیر چا پیرا دا قوم خلق دے اگی ملامتا کو ملمون سار نما خام پورستان گیر چا پیرا تویو حکیمانم دل را وستلو بدر باندینو او دا دی پیغمبر دا مخ خود دو نوالو خوالد قوم پی کافرو او منستا پا مخ طول را واغشتی جستا بدل باخلو نو بیا چی رخستر گیو کارو ریون دا پیغمبر نو مخلی بلکار دی نشتا نو خلق دی خوارشو مور ولا رالا نرم خوراک الوی ولا پخکلا نرم خوراک وی ها بچے ٹول ارواز دی تند و نار و بے ہوشے کے تیر اکلا دا و بدی و دا الوی میں دل پخکڑے دا اخرا وی مور دا نبی علیہ السلام حال لاتا ہوا وی ذت سخہ برے ما تس پتہ لگی وی قسم دا چی ترزو دا حضور پاک دا حال نا نیم خبر کدی و بولا میں خلے اور دا الوی میں خلے ترا نزدیک ما دا دخبل محبوب پیغمبر حال کہ نبی علیہ السلام پس حال کے منگ سا خبر یو مورتا بے ام الخیر وے منگ سا خبر یو وے خدا سے ہو کے دا حضرت عمر خور دا ام جمیل وے دا غینا تپوسو کے برطا مور بیام موری غریبا بچے ٹول رت پا بے ہوشے کی ویلی تے بے گی پوزا ماتا دا مخ نویلے بے گی خوراک اوبر نس کی لالا موری دا حضرت عمر خور کر ام جمیل کرا ام جمیل وی تا تا پتر چه زمان زویدن دیر والی شوی دی زخمی دی چور چور وینی تی بیگی او قوی چی من قم جمیل نتا پوسو که اذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحان لی قم جمیل غریب خو یاری دا پتا مسلمان وان اغیوی کم محمد زخوی نپی جن کم ابو بکر ما تا خستاز وی نلی معلوم ابو بکر بل سو بیر تا خولی بینام تیرا تا خولی ننوی دا ابو بکر نپی جنم نماتا دا بل سلی معلوم یہ روی چی تا دونا فریادو کچی بچے میں زخمی دے اور ایک ازدہ سر ازم خیر رستا دا دوی بل گوی نا ام جمیل و سر ران و چرا لحضرت ابو بکر تیو قتل دا کم مسلمان و پٹا ابو بکر یو بل خوی پی جندل نو تا پر چگو چگو پا جلا شوا او کافر ہوتا ہے خیرے شروع کرے دیدی خودیں حلاک کی دمرا ظلمی دا سرکلے دے ابو بکر ہوتا ہے امی جمیل جالا ما تا دا حضور پاک حال ہوا ہے جنبی علیہ السلام پا سحان کے ویدا مور دے والا اگر رکھا وی خیر دے مور نمی مجرے گا الوایا وی خان نبی علیہ السلام روغ دے ٹک دے او پیغمبر علیہ السلام دا دار ارقم کے دے دار ارقم پا کور کے دے مور وطوی زبا چی اس خود لگی او بوس کن والے دوڑے خوخ رکنا دا الوا خوخ رکنا وی مور تر سوچ میں حضور پاک نیلی دلی قسم دیکھو دا او بم دیکھلے لئے نوی دا پلارا چی دیکھو بیا دشمنان دی سوک دی گیر نکی نو صبرو کا چی کل شپلگا تیارشوا نو چتے کروانے کا حضور پاک لئے بوت دار ارقم تا چی وردن نشو نبی علیہ السلام دا دی حال تاو قتل او دیوینو تاو قتل نو دی پیغمبر علیہ السلام تا ور ترغالا و تا حضور پاک دتا دیرے یو بلتا و جانا دیرے و جانا ابو بکر ور تا سوئی ویدا اللہ رسول ما جانا زما پا درد و پا تکلیف غم جن کے گا ما زما دی قسم پا خدای ویچی تمیولی دیلم یخشو باس غم لار دل ختم شو دا محبت و دا
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سره دا مینا و دا حضور پاک سره دیتا محبت وی یو ځل نبی علیہ السلام او فرمایل وی درې سیزونه د ماخ وخت دی طبعی انسان طبعی شي خو هی کړه یومی خوشبو خو خلک یومی منس وخت دی د زله یخواله می په منځ کې دی یو خوشبو می خو خلک یو یخواله او یو می نیک او صالح جنتی خزا خو خلک حضرت ابوبکر صدیق زر ور پاسې ده وی دا الله رسول زمام درې سیزونه خو وخت دی ستام دریخ وقت دی زمان دری سیدون اخ وقت دی دا اللہ رسول یوم ستام مخ وقت دی ستا دی مخ تا نیغ نیغ گورم پدی ری خوشا لیگم دا می خوخا دا دویم می سخ وقت دی دویم می داخ وقت دی دا اللہ رسول چی زد تنوی مو زمان جیب کے لاس من دی او زمان دا جیب نا شیخ لی دا می خوخا دا او دریم می داخ وقت دا چی زمان لور ستا پا نکا کے دا تدریسی دونه می خواست جوزل یو فرمایل حضرت ابو بکر صدیق وی زمان پذلی که یو ارمان ده ارمان که دامی خودی پورا که بی بی و توی سار مان ده وی دو امتباد اخپل مال طول پا نبی علیہ السلام و لگولی خو چه زمال نبی علیہ السلام لور کوم زمان لاس ببری داغی لاس بخکتی یسو چالشی ورکی لور کون کی لاسو چتی و دانشتون کی لاسو بخکتی نو که زه شی ورکوم زما لاس به بری او د نبی علیه السلام لاس ښکته دی نو دا د پیغمبر علیه السلام شان سره مناسبه نه ده بیا ادبي ده افسوس چې زما جیب حضور پاک داسې وګڼي لکه خپل جیب او چې کله څه ته ضرورت شي چې ما نه نو تپوس ونه کړو زما د جیب نه سره وباسې ویلږي دې ته محبت او مینه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله وفات شو پس صحابو لوی حیبت را دو حضرت انس وی داسی حالت پیخ شو لکا چه غر زمون پسر را پروتی مسجد نبوی دا جلان چغی دی او دا مدینه داسی کوسه نشتا چه ما شمان و خزه و والاو لوی پکی پشور ندی پچگو ندی دیتا حالت را سی جادت عمر دماغو دانگل بالکل دماغو کار نکل تور الاس کے واقش تا اور آغی پا منبر دا نبی علیہ السلام کین استا او اعلان او کو بی منافقان وی که نبی علیہ السلام وفات شوی دا منافقان پراپیگنڈی کئی وی که دا چانا می ووری دل چی نبی علیہ السلام وفات دی پا دی تور بات سروا اخو نو وفات کی اخو تلی دی دا اللہ راز لا لگزین چی موسیٰ علیہ السلام کوہی طور تا اللہ دراز دا پارا تلیو دا غرنگی نبی علیہ السلام دا اللہ دراز دا پارا تلیو واپس برازی او چی کم منافقان وی چی نبی علیہ السلام وفات تے زمان پا دی طور بدا غیر سرو نا وی گورا بالکل دماغ و کار پرے خیر حضرت علی رضی اللہ عنہ بے ہوش اپروت تے بے ہوش حضرت عثمان رضی اللہ عنہ گنگے لے خلینا خبر نخیج بالکل چاڑا دے آ آ کئی لگا چاڑا گانو خشن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا کلی نبارو دا پیغمبر علیہ السلام پی اجازت تلیو آراغی اگل خود استقامت ور کرلے سنچر آغی تا پوسے ہو کہ نبی علیہ السلام سنگر سحالت تے صحابہ ویسیب منشوے لے عمر نیریب وینا اللہ توائے ویسیب عمر وی کہ چھوئی چی نبی علیہ السلام وفات تے نو پتورت سر وام خلق یرے دے بس نیغ دا خلق و پدا میانس کے ورننوت او دا پیغمبر علیہ السلام کوٹے مبارکی تا ورن کم گے چھے حضور پاک مبارک موجود ہو دا حضرت عائشی رد دا لور کو چھے ورغی حضور پاکی وقت پوئی شو پی پا نبی علیہ السلام او پیور پریوت او پدی تندی ماندی خکل کر وا خلیلا وا صفیہ اے زما دوست اے زما محبوب پیغمبر دا اللہ خالص دوستا تبت حی و میتا پا جد سخ کلے او پا مرگ سخشتے سخ کلے پا جن سخشتے او پا مرگ سخشتے او نبی علیہ السلامی پا دی تندی باندی خکل کا او فوراً روتا او مهر نبوت ولو کتا
هغه مهر نبوت چې د دوال اولو په منځ کې هغه نو بیا واپس راووت او چې واپس څنګه راووت حضرت عمر ته ممبر نه کوز شه وی نه کوزی نو فورا اخوا ودرېد خلک ورته راغون شو او دا آیت یې وویل وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل نبی علیہ السلام دا خدای رسول دی دا غنا مخکری پیغمبران تیر شوی دی افا اماتا او قتل انقلبتم على اعقابكم کدی وفات شو یا شهید شو دا قرآن آیت دی نو تاسو با واپس اسلام با پریده کفر تا با واپس دی ومن ینقلب على عقبیه فلن یدور الله شیئا وسیجز الله شاکرین بس خلق ویش خواه نبی علیہ السلام وفات شو یو غوغا جوړ شو یو غوبل جوړ شو دومره غوغا غوبل خلکو کې جوړ شو چې د چا په پلار او مرد دا غوغا نه ده کړې دا محبت په جنگ احد کې د احد په جنگ کې حضرت سعد بن ابی وقاص رضی الله عنه سخت شیشناک لنده به راخکاو هغه لنده به په شیش برابر لګېدا نو نبی علیه السلام خوا کې ورسره ولاړو نو چې ده به غشي ویشته نو پیغمبر علیه السلام به داسې ورته کتل او ورته څه وایي وایي د الله رسوله زما شا ته ودرېږه ده چې غشي ولم نو دشمن ما ولي نو اسې نه ته پې ونه لګې نحري دونه نحري زما سینه به ستا نه مخکي که په تا غشي راځي نو زما سینه به پې لګې وجه ته بچ دا هغه محبت او مینه نو نبی علیہ السلام مبارک داغه داغه مینه جواب پسنګ انداز ورکړه چې دا وکړه غشي وشته نو پیغمبر علیہ السلام به ولا آواز ورکړه ارمی یا سعدو فداک ابی و امی اے سعد اولا زما مور او پلار تا نه قربان پیغمبر علیہ السلام ته وی دا د مینې انجام دی داسې معاشره پیغمبر علیہ السلام جوړه صحابت داس قربان دل چه داغی مثال نیست چه اوزل حجامتو که پا اخکر کی بینه بس داد اخکر بینه استل دا حضرت عبدالله ابن زبیر لیا اخکر ورکا وی ورش دا چه تا خواب پتا که عبدالله ابن زبیر چه بارو تا اگه اخکر اخلکی وروالا و غبینه اس که چه واپس راغ نبی علیہ السلام تا پوسو که وی عبدالله اغه وینې دې پټه کړه چې تا وی اوسه وی کوم ځای دې پټه کړه نو خېټې ته کوته ونی الله رسول ستا وینې ستا د وجود یو ذره ابو زپه لختو کې غرضو ابو زړه ته غرضو دلته می پټه کړه نبی رسول سلام دا ورته نو چې دا دی ولې کول سی او فرمایل وی اغه وجود چې زما وینې پکې شاملې د جهنم اور په حرام دا محبت دې نبی رسول سلام په خود کې یو وخت کې کافران صحابه د پیغمبر علیه السلام سره یو اتحادی غلطی را لمس کافر لگی شو بس یو حمله کې کامیاب شو او د صحابه به شهیدان شو په مدینه کې خزو ته پتاو لگی ده یو خزو په منډه منډه را نو چې څنګه مخامخ را ورسېده پیغمبر علیه السلام لا نو فورا نه تاسو د نبی علیه السلام په د پیغمبر علیه السلام صحابه چا وته وغه پرې د پلار دین مړ شو شهید الته یاغه لري پلار پروت دی شهید دی وی ما پلار می پرې دی نبی علیہ السلام راته خای حضور پاک کوم ځای کې دی چې رحمت کوي چاوته خاوند دی شهید شو هغه دی پروت دی وی خاوند پرې دی نبی علیہ السلام خایا چې رحمت کوي چې ورور دی شهید دی هغه دی پروت دی ورور پرې دی پیغمبر علیہ السلام خای ما بال النبی صلی الله علیه وسلم وی زوی دی شهید دی هغه دی پروت دی پلار شهید خاون شهید رور شهید او زوی شهید وی دا پریده ما دا پیغمبر علیه السلام بخواه دکه دا یو پراپیگان نشوی و جنبی علیه السلام شهید شوید شیطان یو چه غوانه و وی ما تا خپل خول پیغمبر بخواه جنبی علیه السلام لسنگ را ری او پیغمبر علیه السلام تا مخامه قدر دلا وی دا اللہ رسولا چه تمی ولی دی غمون خطا خاون شهید رور شهید زوی پلار سلور جنازه که تمی ولی ده نول غمون شاده شو اس پر وقت شد دا غمینا محمد حضرت زید ابن حارس رضی اللہ عنہ ما شم چا تختول پحوادار واج دیر زیادو
ما شوم به او تخته او چته خرص بک غلام بش ته او مالدار کورانه سره تعلق خشتا لکو خکل خوبصورتا پیسې به ډیر کول چا د مور پلان نو تخته خرص هغه په بل چا خرص هغه په بل خرص هغه په بل خرص حتی کې حکیم ابن حزام واغشت او د نبی رسول سلام مبارک چې کوم مشر بیبی د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها هغه ته و د پیغمبر علیه السلام غیږی لرا مور به جړل پلار به جړل چې نور براو خط یارا چې زما په بچی به دا نور لګي او که به نه لګي چې باران به شو یاره چې زما بچی به دې وخت کې لري باران لاندې وي او که به نه که زلزل به شو یاره چې زما بچی باندې به دا طوفان او زل وي او که به نه یاره افسوس چې زما بچی به چېرته د غره رغړېدلي مړ به که په نرمه ځمکې به کې به مړي او که دریاب کې به مړي او پلار به همدا چغې والې مورم او مور به بار لاړه او د سر ویښته به ایستل او پلار به هم ژړل د دې د علاقې نه څه خلک حج له راغلي دا زید ابن حارثې ولیده شکمن شو پې تپوس یې ته وکړه هلکه ستاسو نوم دی وي زما زید وې ته د حارثه زوی خو نه وې یم تا پسې په مور او پلار په جلا قتل شو په باد و باران کې در پسې په بیابانونو ګرځي ته چا سره دلته نو د نبی علیه السلام نوم یې واغېز هغه سره غلام یې دا قافله چې واپس لاړه پلار ته ولاړه مبارک شه ستاسو هغه زوی موږ پیدا کړ کوم ځای دی په مکه کې د پلان کې سړی سره پلار یې ډېر مال راواغېسته ترې شو پلار یې شو او بلا مال او دولت یې راواغېسته چې دا به مونږ لاړ شو او دا دی به په بیه والو او خپل کور ته به نه چې راغلل د پیغمبر علیه السلام تپوس یې وکړ چا ورته وښه حضور پاک ته ن چې راغې نبی علیه السلام سره کېناستل د الله رسوله نبی علیه السلام ته راول صفتونه شروع تاسو بنو هاشم ډېر ښه خلک یې ستا نیکه عبدالمطلب ډېر ښه سړی و او ډیر خدمت دا جانو کو او تاسو ډیر ښه خلک یې پسې پتونو سر شو نبی علیه السلام وته مقصد هم څه دی رو څه چل زما صفتونه کو بی صاحب زمونږ یو بچی دی اچا مونږ نه تختولی دی او تا سره دی او زید یې نوم دی مونږ هغه پسې راغلي او مور یې ورپسې جاړي او چغې وایي او زمونږ ډېر خوښ بچی دی څومره پیسې چې ته غواړې مونږ درکوو خو مونږ له دا خپل بچی راکا حضور پاک ورته فرمایلی بس دا کوم مقصد دی وی وی دا خاصه نه خبر پیسې جیب کې واچو زه به سره غواړم که تاسو سره ته به پیسې تاسو بوزه خو غواړی کدا سره ته نه نو په زور به نه بوزه مون بنو هاشم اغه قوم یو چې زمون نسو گزینه نو په زور نه شو که په دې را سره پیسې لکه نو ټیکتا کته به پیسو تاسو کنه ته په زور به نه بوزه په جړه به نه بوزه بس هغه یو بل تاو کتل خوشاله شو لکه چې زمون بچی رې مون غوې نه مون سره بس نه نه وې سپټیک شو پیغمبر علیه السلام زید ابن حارثه په څیر کولې ګل راوي چرابي مې زید دا پیجنې دا سوپې مې او دا الله رسولا دا مې بابا دې وې دا بل سوپې ویدا می کاکاری ترمی دی ویدی تا پسی را غیلی و تا با تل غواری که تا دوی سر تل غواری نظر ما دا طرف نمفتو که تا تی اجازت دی زخن وی ندا اللہ رسول از خون نظر پلار و تا وی تر و تا وی زیدہ دا غلامی جن خوخه جیداد دی لی التا زمکا دی دا زمان خبل مرایان غلامان دی غلامی خوخه و ازاد جن نخوخه مور در پس جاری دا ټول حالات ورته وي حضرت زید سوئی وی کاکا بابا مال خدای دا محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پشان بلا را کړی نه په بل پلار سوکو او مال حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها غوندې مور خدای را کړی نه په بل مور سوکو او مال د بی بی فاطمه پشان خور خدای را کړی نه په بل خور سوکو خوشاله دلت ډیر زیات خوشاله زما آزاد جن نه دی خو زما خپل وطن نه دی خو علي پیغمبر راغی ګمه
ادي بيبي خديجه دا غيګه مې فخر وا هغه وخت کې ترې وې به مونږ هغه وخت کې جزات قمقل دي غلامي خوخه کله وزات جنې خوخ نه کړ دی خيار نه لري قمقل دي وې قسم دې چې رستو بیا مونږ پوي شو به مونږ وې چې زمون پټول قوم کې دا زيت نه عقل مند انسان نشتا غلامي نه د محمد رسول الله مې خوخه چې ددا وې چې زما پیغمبر علیه السلام پلار دی بیبی خدیجه می مردا بیبی فاطمه می خوردا نو نبی علیه السلام اعلان وکړ به اے خلق زما دا اعلان وره نن نه پس زید زما زوی دی غلام نه دی آزاد زما زوی دی او دا به نه وای چې زید د حارسه زوی دا به وای چې زید د محمد زوی صلی الله علیه وسلم زید ابن محمد هغه زمانه کې دا جایز و اوس دا منه دا جائز بس ټول قران لټاو اول نه اخره پر ټول قران د یو صحابینو په کې نشتا به د زید ابن حارثه فلما قضوا زید منها وترن زوجنا کنا درد ده د بل چا نوم په نشتا د یو صحابینو نشتا په خه طریقه د دنم الله په قران شریف کې نشته او د سره چې کوم مینا و الله یو ځل دی یو جهاد د لګل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لخوب نورتا کلب دنتا کلب بارتا کلب دننا کلب باربتا بی بی عائشہ صدیقہ و تید اللہ رسول خوب ندردی چند سا شوی دے وی یا اللہ اغی پوری ما موجنی تر سوچی ما زید نیلی دل خدایا اغی پوری ما موجنی تر سوچی ما زید نیلی دل خدایا اغی پوری ما موجنی تر سوچی ما زید نیلی دل نچی دیراغی دا غلق کرنا تاسو یقینو کې بی بی عائشه صدیقه او جده نبی علیہ السلام لنګ والو او په دې وګوره سادرو وی سادر ته پرې وته دا اولی ښکار شو او چې د زید کښې وره نور پاسې دوار منډې کړې او راوی نیو ځان ته راتل ځان سره کېنو به بچې اوس به مال خوب را چې ته میولې دې اوس کمرم نو خیر دې خو چې ته میولې دې دا هغه د مینې سلام مارونو محبت ده حضور پاک ده ایمان نخلص لا يؤمن احدكم حتى كنا حب اليه من والده وولده والناس اجمعين یو صحابی راغه پیغمبر علیہ السلام تکې ناستو ودا الله رسول بیگا میټولش بجل دي ولی نو جنت ته موږ له دنیا خدمون په جنت سکو جتا پکې نه اگر جنت بس کم چتا پکی نینا مالا دنیا خر چتا خو پکی نم کن ستا مرتبہ بو چتی زمان بلان دی ملاقات بنا کیے گی پا اگر جنت بس ہو کم حضور پاک کو فرمائی المرء مع من احبا یہ در سری پا دنیا کی چاہ سر مینے نو قیامت کی بارا سر مر گئے اس فکر مکہ تا رو صحابو زندگی من تا دا صحابو دا حضور پاک سر محبت و مینہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ چې کله نبی علیہ السلام وفات شو لال شان چا وته د پیغمبر کله یې پرې خاو دا وای باس نور د مدینه منوره جون خوان نه راکې ما چې بابان کله وی نو ما به په یو سترګه قبلې ته کتل او په بل سترګه مې د خپل محبوب پیغمبر مخ مبارک ته کتل اس بدا بلال دا غبان سخ و خوان دی چه زبان وی مو دا پیغمبر علیہ السلام مسلمات مخام خالص کر و چه کلا با جوش کے دیرا رکن خدای والا خکول آواز ور کرو چه پیغمبر علیہ السلام صفت کئی دا آواز نو خکول آواز خدای ور کرو پی جوش کے ور آگی نبی علیہ السلام بخ بخ واخ واخ نشپک میاشت پس پا شام کے خوب بولید پا خوب کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر ملاقات اش نو نبی علیہ السلام متا فرمائی اے بلال دا بے وفائی دمرا بے وفا و خطے جزا لالم نو تب لالی مدینہ دی پری خولا دا بے وفائی خو مستان ندا خو چی خوب نا پاسی بی بی تیوی علا ما تخپل خکول پیغمبر گیلاو کلا نبی علیہ السلام گیلاو کلا علا شابا چی مدینہ دی فورانی سامان برابر کر مدینه شریف تر کرای د نبی علیہ السلام د قبر د روزه مبارکه ملاقات یو د مدینه خلق خبر شو چې خلق خبر شو
بلال راغلے دے یوم راضی اذان کوا بلم راضی اللہ بلال بانگو آیا وی بانگ لا نیم راغلے وجنے میں ما خلق منہ تنہ ورتکے وی دی بانگ دا وجنہ خود شام تلار دی مش تلار بانگ نوے ما چی بکل بانگ وی نو یو سترگا بانے قبلے تا و بل سترگا ممید محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نورانی مخ مبارک تکتل اگر خالی مسلی تا بذکورم بانگو بی بی فاطمی ورطا حضرت حسن و حسین رو لے گا اما شمان بچی اما شمان بچی رالل اغیو تسوی وی بلالا مور را لی گلیو منتظ منتظ خپل بابا دا وقت بانگو وارد رخپل بابا دا وقت بانگو وارد نو چبوت ری تاو خد نو بانگی شورو وچه اللہ اکبر آوازی وکو او بانگی شورو وکو نو دا مدینی خضی رواتی پا در دیوالو نو دری دی دا مدینی ما شمانو نلاری دا کشوی دکا آگا منظر و ترا مخ کشو چکم دا حضور پاک دا زمانی منظر وخر آیات شو تول والا رواتل زنانا رواتلی زنانا کوٹو تاو خطی پا دیوالو نو رو خطی اوہو دا خود حضور پاک زمانا بیار آیات شو اشہدو اللہ الہ الا وچی وی اشہد ان محمد رسول اللہ نورا پریوت بے ہوش سو کوئی دقل تک سام ہوتے دا بعض حضرات پر اور سو کوئی نبی آپ کو ہوش کرا گلے دے شام تک لے دے واپس اشہد ان محمد رسول اللہ دل نم سر را پریوت ہو یو معشوم مور سر دے مور سر یو معشوم اور دا مدینی پا کسا کے دا بلال بان اوری اگر معشوم مور تا وی بے بے وی بلال کاکا جی خو میراغے وی نبی علیہ السلام بکل رازی نما ترعم بلال کاکا جی خو راغے شپگ میں آشتے پس راغے حضور پاک بکل رازی اگر آخر دوالا پس سفر تلی دیدی تیرا غی بول پس رازی نما شمان و دمر مینو دمر محمد یو غزال رسول اللہ مبارک روان یو خلی سر یو معشومو پا ارنی کی تلل معشوم نا خضر آلا مسجد نبوی تا او پیغمبر علیہ السلام تو درے دا پیج جانا پیدا اللہ رسولہ تروان جہاد لا ما بے گاٹو لش پہ جلے لی دی ما بے نبی علیہ السلام با جہاد لے دی او دا کافر پا مینس کی بائی او دا کافر توری با تگیر چا پیر تووی او زما دا کور با دمر سوکنی جی دا پیغمبر علیہ السلام دفعو کی مرگر تیو کی ذکر اللہ رسول دا فلان کی سڑی لورے ما دا فلان کی لورے نبی ہم اوپے جندا نما فلان تا سر فلان کی غزا کی شید شوی نما خاون تا سر فلان کی غزا کی شید شوی نما رور تا سر فلان کی غزا کی شید شوی نبی ہم اوپے جندا زما دا کور سوکشتنا تو لشپا میں خدا تجلی دیتی خدای ظلمی می نشتا جدی پیغمبر علیہ السلام سر اولے گم او پا جنگ کے نبی علیہ السلام مخی تا دالو نیسی ظلمی نشتا دا ما شم بچے میں دل روستے دا زوے میرے پوٹے نے دے دان سر یاو سا نبی علیہ السلام پا دے ما شم سوکم دا بچے دے سر سوکم وی دے دان سر بو دے صحابی لورکا کہ پتا چا دا توری غزار کا و یا دا غشی نو دا ما دا بچے و تا مخ کی نیسا دن دا دال کار والا دے دے مرشی خیر دے خوجی تا بچ رشتیا ہوا اشتری دا منگ دا سی میں اشتری دا منگ دا حضور پاک شکل نرے خواہ نانگری دا مفق دا نبی علیہ السلام جامم نرے خواہ نانگری دا مفق دا حضور پاک اخلاقم نرے خواہ نانگری دا مفق دا نبی علیہ السلام اعمالم نرے خواہ نانگری دا مفق دا زم سنگ میں نرے او دا خود دنیا با تیرشی دا قیامت پر رض با ملاقات تیگی دا نبی علیہ السلام سر حل تا بودری گو چی مختورن و تنو شکرہ دی مختورن جو صحابی دی حضرت سعد اسود پانے مشور دی سعد دیر نمون دیتا بے سعد اسود وی تور سعد درنگ نتو پدی مخوانی خاپون نا پوزے غٹوا اسم دا حبش دا خلق تاسوری دل دا دا شکل نلک بدرنگی پدی حج پدی سعودی کے دیر زیادہ
پوزا غټه وا مخ باندې دانې وی مخې تور او شونډې غټه وی ډیر غریب مو د پیزار درکې نو یو لګ بیواله د پرتوک په لګ کمیس یو یو الله حضور پاک ته مخامخ کېنا بيد الله رسوله بما بخده ځان ته پری ما به جنت ځان ته پری دي ما به جنت حوري ځان ته پری دي نبی علیہ السلام یو صحابه خیر دی که زما تابعداری دی وکړه او د الله تابعداری دی وکړه نو جنت به دیم پری دي ځان ته د جنت حوري به دیم ځان ته پری دي خدای به دیم ځان ته نږدې کی او که نه دی زما تابعداری وکړه نو د خدای نه د جنت قبلی نه د جنت حوري او نه به خدای پر چل څه شوی دی وی د الله رسول دا شکل خو مال خدای را کړ ما نه خلق نفرت ولیکي ما سره څوک یو ځای ډوډۍ نه خوري ما سره په یو جام څوک اوبه نه څکي ما سره څوک ستړي مشي نه کوي نږدې کېږي را ته څوک نه دا شکل مال خدای را کړی دی لیکن نو یاد ساته الله د چا شکل ته نه ګوري ان الله لا ينظر الی صورکم ستا شکل ته خدای نه ګوري شکل تور دی او که بدرنګه دی عمل ته او زړه ته خدای ګوري زه په دې پریشان یم چې دنیا کې ما نه خلق نفرت ته د شکل د وجې نه کوي نو په دې پریشان یم چې اسې نه د قیامت پر ورځ خدای رانه نفرت ولګي چې دا تور ما ته مه رانږدې کوې او جنت رانه نفرت ولګي او د جنت حوري ده ونه وایي چې دا سړی زموږ نه دی خو دلته خو ما نه د الله رسول نه خلق نفرت کوي څوک لور خور هم نه راکوي نکاح چې څوک غواړم خلق اوبه راسره نسکي ډوډۍ نو نکاح به ښځه به څوک سره کوي حضور پاک ډیر هوښیار وی سعد واده ته دې لکه چې شوق کېږي وی صاحب ډوډۍ اوبه څوک په شریک راسره نه کوي لور خور به سره کوي وی الله به بندوبست وکړي یو صحابي حضرت عمرو بن وهب رضی الله عنه داغه لور پیغله وه او د نبی علیہ السلام زمانہ بدا سے وا چې د ټولو نه آسان کار د پیغمبر علیہ السلام په زمانہ کې نکاح وو اوس د ټولو نه ګران کار نکاح را الک به بالغ شو نبی اسلام ته پلار زماز به بالغ دي کې چا لور وینو او جنې چې په پیغله شو خپلار به راغ نبی اسلام ته الوي حضور پاک به قتل یو جنې الک لو الک ته جنې بزر به وادو کو قصه به ختم وو دری صحابی لور وا عمرو ابن وهب رضی اللہ عنہ پیغلا وا نو اغه نبی علیہ السلام ته الوی لو جما لو پیغلا دا وی دا ورش عمرو ابن وهب یا وی لوری دا یا وا خشت لوری دا مال دار سړی دی وی دا اغه لور می تعالی در الو تو دی غریب را چرا را سید اغه دروازه وا اول را وا استاد تاسو عمرو ابن وهب یا وی یو وی تا نبی علیہ السلام تا دخپلی لورا لویلو وی یو وی دیر آلے گلی وی تا درشتی دا پا او خو اگر چی دتا او کتا ہے پلی تیارشو لوی لک سبا رکا دخد سر سلاکو اور تلال بی بی تے وی اے خزے زمان دا غلور دا پارا نبی علیہ السلام یو رشتر آلے گلی دا یو دیر خد وی تا خواتا ہو لگو بورا چی اگر در ریوال پا چون دی کیا دروازی چون دی کیا کتل وی سړیا زمونږ لور د پیغمبر علیه السلام مبارک د خولې نه قربان خو د سره زمونږ لور گزاره نه شي کولی سبا به دې هم خفه وي جګړې به وي زما لور به هم خفه وي نو ته مهرباني وکړه نبی علیه السلام ته ووایه دله بل څوک وګورې زمونږ لور له بل څوک عمرو ابن وهب دې سعد اسود ته وایي سعد خفه کېږه ما زمونږ لور یقین نه دی که تا سره گزاره وکړي ته لاړ شه او نبی علیه السلام ته له ووایه تاله دې بل څوک وګورې ادم من لولا بس دے غریب ما قسم مات سفر روان الوری دا خبر وارے دے اے بے بے امورے سجل دے وی لوری دا استاد پارا نبی علیہ السلام یو سالی رشترا دے گرے دا او منگ واپس کو ولی واپس کو وی لوری کدیو کتنو جن و سر نشی تیرو دا سے پوزا دا دا سے غوگون دی پدے مخی دمر دانی دی دا سے شن دی دی او غریب دے یو بلنگی دی دا پرتوک پدی دا کمیس پدی اسم نشتا نی ٹو پیشتا و نی سپ لیشتا وی موری را لگلی چا دی اجی نی وطا وی وی را لگلی خو نبی علیہ السلام وی موری ور شراوی کرد ایلوری جن و سر گران دی نشی تیرو لی وی اے موری دا کم خاون انتخاب چی مال را محمد رسول اللہ کرد دی
صلی اللہ علیہ وسلم ما تا ڈیرو کلو خاوندانو نے بہتر دے دا تمہ گو رہے پیغمبر مبارک تا گو لوری من خستاد آواجی وی یہ تو خوشا لے من خلا خوشا لے یو را واپس ایک ویدا خصہ دے سمد را غی نبی علیہ السلام وی سنگ چلو شو وی سیب کارو شو وی مہر باور کے وی دا اللہ رسول مہر ستا ہوئی وی وعدا کیا ہو مہر نپے جانے خزل بس شی ورکے وی دا غیو لنگ میں دے نو وی کدا لنگ پا پمین نیمے خونا بس تاشی نبا دا غیشی اکتے اگن دی دا غیشی شو کا غیل ورکے اس کاسو شو ادھرے کوئی غم دا لکوں حضرت زبیر حضرت عبد الرحمن ابن عوف او حضرت عثمان رضی اللہ عنہم دویلے ولے گا وی ما ورطیات کا دو سوا دیر ہم تیرا وقت یو صحابی ناس تو استا سو کو ردی سیب وی دا ما دو کو ردی وی او دتاو بخوا یوم بخوا وی دا کور دی مجھو او لار چلا شپک سوا دیر ہم امرا وقت لار دا غین دو سوا دیر ہم رو رو شپک سوا کہ رو النبی علیہ السلام تی دا غین لگی راواغشتی و دو سوا دیر ہم اگه ولا پلو پوری افتاله وی زداری دا خز مهر شو او دا سلور سوا یو سا دا کور سامان پی والا زان لجامی والا خز لجامی والا کٹ پوزی والا منگی چی صدا غزمانی رواجو سودا والا او چی زدار لبیانی کو تل مواد دا دی غریب لار دو سوا دیر ہم پی پلو پوری افتاله چی دا می دا خز مهر شو او پا دی باقی بازار دا مدینه تلال چی سودا و کم دا واده کہ دی سنگلال دیکھئے او ڈمامی والا ڈماما ہوئے منادی آواز کئی تخواب دمون پر اکلو کم خلقو دمڑو اعلان چکر اعلانو نکل ڈماما بیوان ڈماما ہوئے او چگا کی خدای مبخا حضور پاک پلان کے علاقے تا جہاد دا پار روان شو کہ چا سرا سامان جنگ پلی نو دا پیغمبر علیہ السلام مرگر تیاری ہوئے دا چی دا آواز وارے دا پنی ولی شو دوبارہ سڑی آوازو کو بس را رستو شو دکان نروا تا چی در بارہ آوازو کو چی نبی علیہ السلام روان دا جہاد دا پلان کے علاقے تا چی چا سر اخفل سامان دا جنگی زیلی ورسرا بس داغ دکان نروا تا لال میلے تا مندے تا دان لے اسوال استا پیغمبر علیہ السلام با دا تورو پا مینس کی او زبا وادکم خد سر بے دا چی تکیمش اسے وارش پاغ پیسو توره وارشتا او یو روبان دی وارش نقا پاگی دا مخوتن صرف سترگی خکر او اصل کند ور او میدان تو رسی دا سی وقت لو رسی چی جهاد شورو بہادری زیادا و نو دا سی جنگیو که چی صحابه و تا حیران دی تا دنیا کافر در ناسا خدای مردان وسو که پیجی نینا دو که چی مخی پت کردی صرف سترگی خکر رول گیرا برا سر عرص پٹتے صحابہ یو یو نا تپوس کی دا لکھ سو دے دا خودل بہادر اب البل نو یار دا چتا نو مسلم دے نوی مسلمان دے منگ نا پیجا چا نا پیجا پیغمبر علیہ السلام تا چالوے وی سیب یو نو مسلم را گلے نوی مسلمان دے او دا سے بہادر دے دا دنیا کافری مردار پر وی کم دے وی آغا مخامخ اسبان دے چے سور نو دا دے وقت کی پہ یو کافر غزار کاؤ دا لا سے اخکار آو آمت اخکار سرگن شیو چی نبی ایسا ہم او قتل او ولک دا کوا تور لاس دے اگا دانو والا ننکو والا وی دا اگا سعد معلومی ازنہو سعد دا جوڑا گا واد پدے پرے خیرے اور آگا لے دے حضرت علی تیوی تورشا معلوماتو کا تپوسو کا وی سعدی ما ورتیات کا حضرت علی سے ورمن ڈکلے وے شاہ سوارا نبی علیہ السلام رو لے گلم تپوس کی تساعدی سر خود یو سعد راغ نبی ہم تے علوے وے سیب مانا دے ادھا وعدہ پا آگا پیسو باندے دا آگا تورا دا سیزون آغشتی دیو جنگ لر آگا لے دی پا دی خبرو کی دی چی پا دی یو کافر سر پا پرزونو شو جنگ کی خمڑی کی یو کافر پی دورا ورو شو ٹاس چی دی پا تورا ورو او دا سی مضبوطی ہوا چی اسی پدامین نیم شو اسی ال تا پریواتا او دی زخمی شو دا اسن پل مخی بل پا پریواتا او چی نبی علیہ السلام اولی دنو پیغمبر علیہ السلام برمن نکر ارسی پریخوا ورہ گئی
او دی په خاورو کې وینو کې لا پت پروت دی وینیم دی او خاوری دی او پاگه که پروت دی او پیغمبر علیہ السلام رو چت که دی خپل سینه پوری دی دا کسی دی او پا دی خپل سادر مبارک دی وین پاکی او دا مخ والا پاکی او دا تنده والا پاکی پا خپل جامو پیغمبر علیہ السلام پا خپل جامو او دا مخ پاکی او دا وین پاکی او دا مخ پاکی شکل پاکی او دا پا داغا وقت که او د حضور پاک غیب کې ځان سره دغه سکلک نیولې ده او د پدغه حالت کې نبی علیہ السلام ته دا مخ را واړو وې دا الله رسول جنت به می قبول کی ما به خدای ځان ته فریدي ما به د جنت حوري ځان ته فریدي قبول به می کی نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل اے سعدا زما د په هغه ذات قسمی چې زما ساده چا په لاس کې ده چې زه د قیامت پرس تاله به ګوی کوم جنت الفردوس ته ځای دی جنت ته به ځی ته به د خدای ته نږدې یې او د جنت حورې به تا قبلی زه دله ګوی کوم او دا خبره چې دوکړو نبی علیه السلام وکړه نو ساتې ووته د حضور پاک غیږ کې ته څه ارادة دميني سيلتا چرتا پا صحاباو كي داس صحابي زما دا مخا نده تير شوه چه دا نبي علیه السلام پا غيك دا غنا سات تلي دا پیغمبر علیه السلام دا خبرو بچو سا دا غا پا غيك ندهو تي دا دا سا دا حضور پا غيك كيو تير اولا بانده دلمانو چه ما سر خسو خبری نکي زما پا جام سو کو بنس کی زما پا جام سو دوڑے نخوری اللاو تا دا خي چه بل نور سو خدا نوا قی کرکا بکی نفرت بکی خوصابا دن ده حضور پاک بغیق کے اوباسا تانا بروح ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بغیق کے اوباسا خوصابا دن انتا اوباسا نبی علیہ السلام مبارک او جالل سرگنے اوخ کے اوبیدے او بیاو خندل او صحابو تیراش دارور مچت کے بیاو خندل چه ده تیو چت که نرستو ده نبی علیه السلام چه تا پوسو که ویسه پودی جلده و بیاده و خندل ده خود خنده مقام نو ده ده خندل ولی او ده جلده ولی وی جلده خوامی پدیو که جلده آقا غریب آقا فریاد می بولی وی امی خندل پدی چه زما دعا خوده قبول اکلا ما قسم خورا قسم خوده ما ترشتو نیکا وی چه ما قسم خوالا چه تا با خود جنت الفردوس تا خوده رسی نوی ما دا جنت یو حور را تا خوده خوالا اغی سر از ما دا حوز کوسر عبدی پا جام که او دل راز غلی وی سعد دل راز غلی نوی ما لحیا را لا نو محمد آقا حوری نو بل طرف توانو او ام خندل خوشحالا چم چه شکر دی خدایا پروردگار شکر دی چه دا ما قسم دی پورا کو او دتا دی پا زن که دل که حورا و خوالا او زمان دا حوصر ایک حوض ایک حوصر بلی بلی مینا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانون دیمان نخدا چاکی چیر پیغمبر علیہ السلام میں قسم دی صحابو دا حضور پاک مبارک ویخت زان سر محفوظ ساتن ویخت مبارک دا رسول اللہ مبارک خوالے زان سر محفوظ ساتن یو دا نبی علیہ السلام مبارک دا ام سلیم کرو دو دا دا حضرت انس مور دا ام سلیم حل تو دده غرمه دا خوالی تی بیگی اچه پویشوا اگه یو بوتل لاواقی جو شیشا او نبی علیہ السلام دی خوالی مبارکی تیونی بود نبی علیہ السلام پی راویق شو ام سلیم دا سلی وی سیب دی شیشا کستا دا خوالا بندول ام سلیم پا دی بسکه ویسے مریض دا علاج دا پارا بدا استعمالو او دا خوشبویا دا پارا بدا استعمالو دکا دا نبی علیہ السلام دا خوالی مبارکی نبا خوشبوت دا انکار پیو نکا شیشیت واقش دا پتندی گو تا کی خوالا خوالی و ترو بایم ایہاں دا وان حضرت ام سلیم وی چی خادی باوا وی ما بدا سی احساس کیا خوالا را واقش تا پزان بمیو مگلا وی خضو باوی چی ام سلیم دا دمر بہترین خوشبو دی کم نیرے پیدا کردی را وی ما خو النوی ما باوی دا دا حضور پاک دا خوالی مبارک خوشبو دی او چی کلا بخاری کی حدیث تی چی کلا با سوک مریض شده من پا خاندان که وی ما با غشیشا دا خوالی را واقش تا او ابا میو بوکی کی خوالی اگر خوالا چه شیشه سر جنگی دلی دا شیشه و بوکی میکی خوالا او بابا می مریض لور کنو خدای با مریض جو
زمارونو د نبی علیہ السلام سره مینه د ایمان نه بس دغه دویمه خبره نشته که چا د حضور پاک سره مینه څومره زیاته ده هغه مری ایمان کامل ده او چې د چا د نبی علیہ السلام سره مینه کې کمی ده دې پوی چې د مې ایمان نقصان دي اوس د مینه مقصد څه دی د سیرت مقصد خو مې دا درته بیان کړ د مینه مقصد څه دی د مینه مقصد د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تابعداري چې موږ د رسول الله مبارک تابعداري او د پیغمبر علیه السلام رول له شوی دین په سچ قبول کو او د نبی علیه السلام د دین د پاره خپل مال او خپل نفس قربان نه صحابه کړی دي ځان خو پچا تیری نه هر سړي ته ځان خو اخلي مال د چالکیږي نه چې د جیب نه وباسي او بل لی ورکي بچی د چالکیږي نه چې ځان نه لري کې او بل لی ورکي قسم په خدای چې صحابه کرام خپل نفسونه د حضور پاک نه قربان کړل ما د توختي مثالونه ده دا حضرت سعد ابن ابی وقاص مثال مدر کا حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ طلحہ الخیر بے وتوی وہ خود کے پدے لاس سور لزخون دا غرا غلی دے پدے لاس بے دا نبی علیہ السلام نہ دشی تمبو من نن سکو اے سمون اکلا من پا گرمے کے دا اوڑی پا ماس پخین کی جماعت تا من دا نزو نا ماس خطن جماعت تا من دا نزو دا سہر جماعت تا منزل نزو زان او جہاد او قربانو تا قرر روی خبر جہاد تا من دا سخکاری لگا چی دا یو بس یو ناشناش بھی مال دا خدای پلار کی من تا ورکول خود دا سخکاری لگا چی بس لالم برباد شو مال میں برباد شو بچی دا خدای لار تا وقف کول خود ما تا دا سخکاری لگا یو ناشناش بھی که مولا در تا وی چی نارورا مال بم دا خدای پلار کی قربان ہے صحابو کڑی دی قسم دې چې ضرورت براغه د نبی علیہ السلام چندې چې پیغمبر علیہ السلام مختر جهاد د پاره وخت صحابه کې بیا د نو حضرت ابوبکر صدیق په ټول مال راوړو میدان کې کې خو حضرت عمر فاروق نیم راوړو مال راوړو میدان کې خو دو نبی علیہ السلام دې تاسو کې د مال نه چاله کې ابوبکر څومره مال دې راوړو عمر څومره دې راوړو صاحب نیم مې راوړو نیم مې بچو ته پرې خو خدې بچو ته ابوبکر تاسو مره راوړو الله رسول چې کور می سمندل ټول می راوړل ول حضرت ابوبکر لی ونیو سر تو خيار وو اقل مند وو پيو ټول دې راوړل بچو ته دې سره پرې خو دل وی الله رسول می وته پرې خو دل دې ته مينه نن مونتا جهاد خدا سے خیری چی ملادت ذکر کے بل سو خو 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 او مال دا خدای پلار کے ورکا ور او بچی دا خدای پلار کے وقف کول دا مونږ ته ناشنا شیخ ته بلد دی ودي سی سره توجه مو دی سی سره نشتا پیغمبر سره مداخله مینا د زړه مینا نشتا دا اکثر بیان کې وي تم دا قران خو زمونږ د ټولو دی قران زمونږ د ټولو دی خدای زمونږ د ټولو دی پیغمبر یوازې د مولا دی کده ټولو دی شریعت او اسلام د ټولو دی دا مون قرآن پر سونا حتا کی گئی اسم مون حکمران طبقے نہ دیر طبقے پوری ہونی سا ستا قرآن انگریز پلیٹرین کے اگر داؤ اخباراتو کرا دے لیٹرین کی دا مسلمان مخ کے ستا قرآن اردو دے ستا قرآن پا امریکہ کی اس وزو لے شو او علال اعلان اس وزو اعلان باقی داؤ کو کہ پا پلان کی تاریخ بزے دا مسلمان قرآن سوزو دا یو چلن شو دا مسلمان ایمان چلن شو عربون عجبو پور ټول مسلمانان یې چیلنج کړل هغه ظالم پادری وې زبنن د مسلمان قران په پلان کې تاریخ په زو سوځو ما او وې سوځو کوي نه سوځو اوسې بیا اعلان درته کړې اوسې بیا اعلان کړې خبر ته تاسو نه ځان ته خبر کې هغه تاریخ چې بیا راځي وې زما په وس کې جسم را قران شریفونو ټولو ته بتلې و موږ امریکای سره بایکاټ کړل موږ امریکای ته ګیلا کړل موږ د امریکای د مصنوعاتو نه زموږ بایکاټ خو به حکومت کوي زه خو نشم کولی زموږ له ګیله خو به حکومت کوي زه خو نشم کولی نو د امریکای د مصنوعاتو نه ما بایکاټ قدرې مونږ او د امریکای هغه سخا غنم مونږ ټوله خوړل ګنده غنم چې څومره د امریکای را روان دي هغه هم قبول کړ که قبول هم نه کړل د پاسه په غږ درته لیکلي یو ایس اے ډیډ فرام یو ایس اے د یو ایس اے د امریکای د طرف نه دا مدد دی امداد دی په بوجو یې لیکلي کې نه لیکلي راته خو لګو وایه دا د امریکای مدد دی امداد دی کوم غلط تعالی هغه پلیت راځيږي نه په کیسه څه شی په پکې چي زهريلا مواد په پکې چي کې بنا چي دا امریکای د طرف نه امداد دی دا خیمه د امریکای د طرف نه امداد دی دا درې د امریکای د طرف نه امداد دی
دا دارو درمل د امریکای له طرف نه امداد دي چا د پاره د مسلمانانو سیب زادګانو غریبانو د پاره الله زما قران زما د پیغمبر خاکی جوړي زما د پیغمبر حق تکي زما قران لټرین ته ورځي او چیلن سره زما قران سوځي زما نفرت په لکه رده پیدا نشو تمس کوم مسلمانانو د کافرانو په لکه خو نفرت پیدا کوي نور څه نشي کوي نفرت خو پیدا کوي نور څه نشي کولای چې کوم خلق د دې خلاف جنگيږي نو مالی مدد خو سره وکړي نور ته نشه کولی خیر اخوه ته کولی شه کنه او چه کم قوم دوی سره جنگیگی ده مال نتیر دی دعا خواهی ته کولی شه کنه مینه ده نبی علیه السلام سیکنه مینه ده نپوی گم پا دی مینه بچه طول یونس تو تا لیگم بچه طول پا ده دنیا پا تعلیم پسه می وقف کردی دی مدرسه سر امداد زمانش تا طالب زما بدیشی مولاستا بدیشی دا پیغمبر پا ناموستا سو نکلل دا قرآن پا بیزتے تاکی جوش و غیرت را نگه دا سنگ امینه دا تولی خبری با منصر حساب کتاب کی گی دا سیدن چی خبر لالا و بسو بوکی و خبر ختم شوا امارونو دا دنیا جنهار سمرتی دی که دو سو تا مرسید و سلو تا مرسید ختم دو دا با زمانگ ایمانی دا به زمونږ ایمان یو دا به زمونږ عقیده چې زمونږ د قیامت په دغه لوی ورځ د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سره ملاقات کیږي او دا پټی نه دا خبره دا عرش به هغه تعال ته پډاګه کیږي او بلکې دا درته وایم حدیث صحیح دی چې زمونږ اعمال رب العالمین زمونږ اعمال نبی علیه السلام ته پیش کوي هم او خدای ته زمونږ اعمال معلوم دي نو خدای زمونږ په زړه کې د حضور پاک د شریعت د اسلام د دین د قران حقیقی مینواچه ادا بدبخت ظالمان چې څومره د موږ په خپل پیغمبر حق تک کوي بیزتی کوي خاکی جوړي فلمونه ته جوړي او ټول دی ور پورې کوي خنداګانې کوي قران پورې استهزاء خنداګانې کوي خپل قهر او غضب تباہ برباد نور دار د رحم د قابلیت